Bismillah Rahman Rahim. Damanga the Skuluno tournament na har kal dir khakigi o sakal chikam da sports gala ushwa no da de tournament dir zyata behtarina padiyo jaban dewa cheo ko pa muqarrar waqt ke sarta warasida aw bilkul pura man mahol ko ushwa sadasya na khushwar waqia pa ke muranala aw da de na alawa chikam team zamanga de riyas sahab zamanga jannat sekti de shaukat sahab de javed sahab de nikzada sahab de no aga yo tajriba ka teamo د وجنا اغوی دغه تجربه نه پیدا واغستا او دا ټورنمنت سر تور اسو نن تاسو دلته ګورئ چې پډیر غټ تعداد باندې دا د سکولونو د نجی ادارو او د سرکاري ادارو سټوډنټ راغلی دي بلکې پلیئرز راغلی دي ترجی د لکه نصابی سرگرمیا خو لازمی دی خو د دې سره هم نصابی سرگرمیا دا غی نه زیات لازمی ځکه چې ماشوم په ذهنی لحاظ سره ٹھیک نه نو اغا نصابی سرگرمی کم کمزور لہذا د دې هم نصابی سرگرمیانو غټ مقصد دا دی چې ماشومان تندرستی او ذهنی نو داغه ذہانت په وجه باندې هغه مخ کې تلی شي خپل مقام حاصل ورشي بل خبره دا ده چې سپورټس نن سبا په دنیا کې ورته ډیر زیات اهمیت ورکوي او وجه ساده دا ده چې هغه دا نه وي چې دا یوازې جسم ته ترقی ورکوي بلکې دا د بیمارو خلاف یو ډال هم استعمالیږي نو زیاده سے زیاده ماشومان چې دی هغه د فیلډ ته راویستل غواړي گیمونو مقول ورکول پکار دي او زیاده سے زیاده په هر یو سکول کې هغه که پرایویټ سکول دی او که مطلب سرکاري سکول دی اوس یې مچ ماشومان ہوتا د کیل کود موخه ور کول دغه حق کیس